د دوی کوم حقیق غږیږي که دوستم یې غږیږي که هر یو یې غږیږي خو دا اشرف غني ټیم هم له چا کم نه ده. د غني ټیم بیا یو جواب ورکوي خو کری ورکوي. ملګرو ضیا الحق امرخیل ډېرې زبردستې خبرې وکړې او ټلوالینه یې جوابونه ورک کړل. نو موږ سره پات شئ چې امرخیل څه وویلې. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو په خیر. د ولسمشر غنی ستر سلاکار او د ملي صوبه ټولنې مشر ضیا الحق امرخیل تیر شپه د شمشاد ټلویزیون سره په یوې مرکه کې وویل ټاکنې مو ګټلې دي، هیڅ چاته باج نه ورکوو او هیڅ فشار نه تسلیمیږو. ضیا الحق امرخیل چې د ولسمشر محمد اشرف غنی ستر سلاکار بلل کیږي، په ولسمشریزو ټاکنو کې د محمد اشرف غنی له بریا وروسته په رامنځته شوي ستونزو باندې وغږېد او ډاډ یې ورکړ چې هر څه به بیرته سم شي. امرخیل د خپلو څرګندونو پر مهال د ولسمشر غنی د بریالیتوب د روان کړکیچن حالت په اړه وویل چې یو شمیر سیاسیون د خپلو ګټو او سهم لپاره پر حکومت فشار راوړي، نه د افغانستان لپاره. امرخیل د ډاکټر عبدالله عبدالله وروستیو خپل سریو کړنو ته هم په اشاره سره وویل چې په ټاکنو کې له ماتې وروسته د یو شمیر ولایتونو لپاره د والیانو ګمارنه غیر قانوني ده او لا هم د بحران رامنځته کولو په هڅه کې دي. خو امرخیل د عبدالله عبدالله د پریکړو په اړه ولس ته ډاډ ورکړ چې د غیر قانوني والیانو د معرفي کولو په هکله دې هیڅ تشویش نه کوي، ځکه موږ پیاوړي امنیتي ځواکونه لرو او هیڅوک به پرې نه ږدو چې غیر قانوني راشي او دنده پیل کړي. امرخیل د مرکې په دوام سیاسینو ته په خطاب کې او افغان ولس ته په ډاډ سره وویل چې د لوړې مراسم او د نوي کابینې جوړول هر څه به د مهالویش مطابق مختزي، هیڅ ځنډ به پکې رانه شي. د ولسمشر سلاکار یو شمیر سیاسیون هم د نوم نه ښودلو په شرط یاد کړ او ویې ویل چې یو شمیر افغان لوړپوړي چارواکي سیاسیون د ولسمشر غني سره د عقدې او کینې له کبله د لیونتوب تر حد ته رسېدلی دی. امرخیل د سولې په اړه هم وویل چې خلک دې تشویش نه کوي، افغان حکومت سولې ته په بشپړه توګه ژمن دی او مکمل چمتووالی لري. هغه خبر ورکړ چې د امریکا او طالبانو تر توافق وروسته به ژر د افغان دولت او طالبانو ترمنځ خبرې پیل شي. د ولسمشر سلاکار د سولې پروسې په برخه کې یو شمیر پریکړو ته په اشارو سره وویل چې د طالب بندیانو خوشې کېدل د امریکا او طالبانو توافق برخه نه ده، دا تصمیم به افغان حکومت د بین الافغاني مذاکراتو په لړ کې نیسي. امرخیل د سولې پروسې په اړه دا هم وویل چې افغان حکومت او امریکایان د سولې د روانې پروسې په هکله بشپړه همغږي لري او په ډېر دقت سره پر مخ روان دي. ضیا الحق امرخیل د مرکې په پای کې وویل چې د سولې په خبرو کې د موجود حکومت 5 کلنه دوره د بحث او معاملې وړ نه ده. امرخیل په داسې مهال په یوې مرکه کې راښکاره شو چې په ولسمشریزو ټاکنو کې ولسمشر غني یو ځلې بیا بریا ترلاسه کړه او د افغانستان لپاره به د 5 کلونو نوره ولسمشري هم وکړي. د یادولو ده چې په ټاکنو کې به ولسمشر غني له بریا وروسته راتلونکي پنجشنبې لوړه وکړي چې پکې به بېلابېلې کورنۍ او بهرني میلمانه هم پکې حضور ولري. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ، زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ، ویډیو سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارم.